گرانو مینوالو زیم عبد الحکیم سره بهار او ما سره خوا کې یو نامور شاعر یو مشهور شاعر جناب شمشاد انگار صاحب هم موجود دی. زنن د شمشاد انگار صاحب دی زی تر علما د غی زی تماشا کرو لګو نو ای زی کې مونږه سب پختنی مکړلی او د دې خلکو سره بارے کې د دې علاقې بارے کې مونږ سدوینه سره انټرویو مو واغستلا او ای نه الا و داخله هم وي او مونږه موریدلې دوی یو کلام د رفیازو بارے کې دلته سټیم کې پیاز ډیر زیات شي نو دوی بای بارے کې یو خاص کلام نکړی دی ډیر مشهور کلام دی ډیر خلک یې خوښي نو زه خواست کوم شمشاد انگار صاحب ته چې دا کلام ته خپل وړاندې کړي پروګرام والو ته او د مینوالو ته ډیر مننه عبدالحکیم صدا بهار صاحب تاسو ته ترالې سو ډیر شکریا مننه جی او دا سو وخت کې دا پیاز ډیر ارزان شوی نو ته خلکو ډیر زیات کړلی په ډیر لوی مقدار کړلی نو د شپې او بابا وغه ورته ملاس وغه ساتل چا ورته بابا پیاز ارزان دی ته یې ساتي نو هغه وی اسې نه د شپې را ته به څوک نور وانړي بیا به سره څوک ومنو په هغه ما یو نظم ولیکو چې هر چا به وي تا څومره دي کرلی ما خو دونه ویلې توبه ګار پر نور د پیاز کرو نه په شل جری بزمکه کې جریب نه غنم او کرل به په پیاز ځان به یړ او په غمو استلې دې سخ کالی دار سړی نه دم او سخل او لک شان سې مګل خصم په دوه مورز بس پرې وتا وی دل بده پټون او پینزو میا شو کې سو کوم وزګار نو د مسالونه ایلې تو بګار کړ نور د پیازو د کرونا په دومره پیمانه چې پیاز کرلی داسې نو کوم دومره په شوق سنبل کړی داسې نو پټی په یارو یې ګران نیولی داسې نو او سیلاب او زلزلو خلک ځپلی داسې نو روان وی زنګیدلې پته لګي د تون او خدای خبر کدا سودا یو زی د مزغون ایله تو بګار کړ نور د پیازو د کرونا په سوچ کې سړې بس د خپل ځان سره په شر وی پینځره کاته وو کې اکثر مون د مازیګر وی په کټ کې الټه پروت وی د کټ لنګې ته سر وی او بالښت لاندې پری وو زی خدای ته نه خبر وی و خې پز مکه کرخي وای 1 2 2 او اکثر با بیا من دې کې خطا کې د شپې ته نه الهي تو بګار کړ نور د پیازو د کرونا یو سو کسان یلته سپتال ته ور وړي بدرې پکې به وو ش سو کټ پوری تړلې ډاکټر ته تاسو کو دا ګرمې دي خراب کړي هغه وی جدا بچ غرمو ته پیاز وخړي ډاکټر وی خبر شو مدد دې د بیمارونه اته کاله پریز بکوي بالکل سبزونه ویلې تو بګار کړ نور د پیازو د کرونا او په خوب کې به یو چې غږړه چې دا بوجې وړه ده دا بل راته 30 کر 28 نه وګدا ده په دغه یو بندل کې دا یو بوجې زړه ده ښکارا پته یې لګي چې جدا شانته مارکا ده په خوب کې به یې ګړې وړې وته د خلون بالغ په پلیش تو کوي دا بوجې ده دونه یلې ته وګار ته نور د پیازو د کرونا او پارا منډې کې به د پیازو اٹالې وي په منس کې به ولاړې د پنجاب غټې ټریلې وي یو سو بوجې سیرلی لا وارس شان پرتی وی او راغستی باباګانو پکې یو بل تقیسی وی یو پیاز یاد ول بل سر ټکو د خټکونه دې دریم باواز کومان تو بکړه رټینډونه الهی تو بګار کړ نور د پیاز د کرونا او چې کم مې پل ته ورشنو په پیاز ته بسره ده د دوه ټه د غټه د پلانې غوړه ده تو خو نه دواړه یو دی خو خبره عجیب ده او د یو د لګه خړه د بل ته کسره ده نو دا بس دې شورو دې بس زمیاشتو دوونه لا نور دا خبره بډنګیږي پسې سونه ویلې ته بازار ته نور دا پیازو دا کرونا او اخیری بند کې ښکارا پته یې لګی چې ورګړې په سودا کو اثر د لیونتوبې په کې رورو را پیدا کو سو پیازو وخلې سې نور کوم ځان ته با کو سورړ ګور سره علي محمد پکې کټا کو نو اوس پیاز به بچ کوي که سر ساتي به د غرمونه مازغې کنیکشن اخلي د نور د پلوښونه ویلې ته بازار ته نور دا پیازو دا کرونا ډیر مننه مننه جی الله خوشاله ساته چې موږ لم ټایم راکو او تاسو ډیر شکر ادا کوم چې موږ تم دا کلام وی د مسافر او زم دي وطن مینوال ته خاص کر مسافر چې کوم کمزک مینوال دي دا هم ډیر شکر ادا کوم زم دا ویډیو غانه پر رامنوري ډیر مننه جی والسلام